زه د وطن وطن زما ښایست دی لاس یې ټوټې شه چې یې نور ورانوي یاره وفاداره څه ړانده نه یو یاره وفاداره څه ړانده نه یو ها وینو او دا وینو خو غلی یو ډېر زبردست ادبي پروګرام دی ادبي خپرونه ده نن راسره عظمت وفا دی د عظمت وفا څخه به د پښتو ادب څو په زړه پورې د غزل شعرونه اورو او عظمت وفا اول خو کلتور ټي وي ته ښه راغلاست وایو درته په خیر جلیل شیراني ښه یاست په خیر یاست ډېره مهرباني چې راغلی او موږ د دې لایق وګڼلو موقع م راکړه ستاسو ډېره مهرباني بس وبه وایو چې څه وایې بس مینوالو ته څو د پښتو ادب په زړه پورې شعرونه ډالۍ کړه غزل دی چې څومره ناروا وي نو خو غلی یو څومره ناروا وي نو خو غلی یو خلک خوري بلا وي نو خو غلی یو هسې د حیا عزت دعوې کوو هسې د حیا عزت دعوې کوو خویندې په ژړا وي نو خو غلی یو څومره بېګناه پښتانه مري رانه څومره بېګناه پښتانه مري رانه سم یې په رڼا وي نو خو غلی یو څومره بېګناه پښتانه مري رانه سم یې په رڼا وي نو خو غلی یو خولې مو هسې چوپ دي که ګنډلې دي خولې مو هسې چوپ دي که ګنډلې دي ورانه پښتونخوا وینو خو غلی یو یاره وفاداره څه ړانده نه یو یاره وفاداره څه ړانده نه یو ها وینو او دا وینو خو غلی یو ډېر زبردست ډېر ښایسته په زړه پورې کله ورانېږي داسې تور ورانوي کله ورانېږي داسې تور ورانوي دوی لګېدلی دا په زور ورانوي دا شیراني ته دا سپیشل دا چې ناترسه دي ښه روغ خلک دي ښه روغ خلک دي لیوني کله د چا کور ورانوي او زموږ د کلو د بانډو خاموشي زموږ د کلو د بانډو خاموشي د بارودي مرمو په شور ورانوي ډېر ښه و خپل ضمیر ته ملامت یم چوپ یم ټوله خانې مې په پیغور ورانوي ډېر ښه و خپل ضمیر ته ملامت یم چوپ یم ټوله خانې مې په پیغور ورانوي زه د وطن زما ښایست دی ماما زه د وطن زما ښایست دی لاس یې ټوټې شه چې یې نور ورانوي یو وفاداره خپل په خپلو مړه کړي یو وفاداره خپل په خپلو مړه کړي لکه چې زوی او مور انګور ورانوي یو وفاداره خپل په خپلو مړه کړي حالات چې شروع دي ښه یو وفاداره خپل په خپلو مړه کړي لکه چې زوی او مور انګور ورانوي